الحمدلله ما د خپل حلقې 15 کاله زه ممبر پاتې شوی یم. زه یو انتهایی ګناهګار انسان یم. دې علماو خپل مشر کړی یم. په هر څه کې مې کمزوری شته دی، منځونو کې او په هر څه کې او په دې محفل کې یو ګناهګار انسان یم. خو یو خبر الحمدلله په فخر کوم، خپلو مشرانو او خپل والد صاحب راله داسې تربیت کړی دی الحمدلله. زه نن هم د هغې خپلې ممبرۍ د 15 کالو د تېرېدلو وروسته هم د دې خبرې نن اقرار کوم، ستاسو د ټولو د وړاندې تاسو ګواه کوم چې د خپلې حلقې دپاره ماته څومره فنډ میلاو شوی دی. زه د هغې د یوې پیسې حساب د قیامت په ورځ د الله په عدالت کې ورکولو ته تیار یم الحمدلله. ملګرو د مفتي صاحب دا خبرې مخکې مو واورئ. هسې ملګرو تاسو ته وایم چې د داسې علما کرامو مخالفت کول آیا دا کفر ته دعوت ورکول نه دي؟ آیا دا د الله عذابونو ته دعوت ورکول نه دي؟ د الله په ذات قسم چې دا کفر ته دعوت دی او دا د الله عذابونو ته دعوت دی. داسې د شفاف کردار خلک موږ د هغوی مخالفت کوو. د چا دپاره یې کوو؟ د هغه چا دپاره یې کوو چې هغه د بوتلو والا دي. بوتلو والا پېژنې که نه؟ بوتلو والا په کومه کرسۍ او په کوم منصب باندې چې په کار وه چې دا علما ناست وی او د مسلمانانو رهنمایي کولې، په هغه کرسو باندې او په هغه مسندونو باندې موږ څوک کېنولي دي؟ د بوتلو عالم کېنولي دي. نو یقینا د دې علماو مخالفت کول او د هغه چا دپاره چې هغه د بوتلو والا دي، نو دا کفر او عذابونو ته دعوت ورکول دي. د مفتي صاحب دا خبرې مخکې مو واورئ. والله زه ډېر حیران کړم د مفتي صاحب دې خبرو، او مخکې ملګرو ډېر شعر کوي. الله دې موږ ته د علما کرامو د عزت کولو توفیق را نصیب کړي، د احترام کولو توفیق را نصیب کړي. والله دې موږ د دوی په شا باندې او کوم خلک چې هغه د بوتلو والا اوس هم سپورټ کوي، الله دې د قیامت په ورځ د هغه د بوتلو والا په صف کې راپاسي. والله دې موږ د دې علماو په صف کې راپاسي. او دا لویه خبره انسان له نه دي کول پکار. خو زه دا خبره ولې کوم؟ الحمدلله حرام خو لویه خبره ده. زما والد صاحب ته د زړه دوره شوې وه، نو زه د هغې سره په پېښور انسټیټیوټ اف کارډیالوجي کې وم. نو چې کله په هوش کې راغی نو ما ته یې څه خبرې د خپلې زندګۍ کولې. نو د سترګو نه اوښکې روانې شولې. نو ما ورته وی شیخ صاحب الحمدلله ستاسو 15 بچي دي او 15 واړه حافظان دي، 15 واړه عالمان دي. زمونږ په کور کې د قرآن کریم نه خالي سینه الحمدلله نشته دی. نو ما ورته وی شیخ صاحب خو تاسو په دې شکمن یې چې فلی غفور به 15 کاله کې چېرته ماله کور ته حرام یا مشکوک رزق راوړئ. نو حرام خو لویه ده چې شکی او مشکوک رزق الحمدلله ما نه په خپله خوړلی نه مې تاله راوړی دی. او دا مې خپل یو عقیده ده چې انسان د الله په حقونو کې کو کوتاهي وکړي نو الله یې معاف کوي، خو د بندګانو په حقونو کې چې انسان کوتاهي وکړي نو داس انسان نه معاف کوي.